وایم چې پلار دې څه سو. د همدید وزوانانو جسدونه چې د ولایت مقام مخې ته د اعتراض په ډول راوړل شوي، تیره شپه د پکتیا ولایت په احمد آباد ولسوالۍ کې د شپنيو عملیاتو پر مهال وژل شوي دي. له همدې وژل شویو کسانو سره د اعتراض په ډول راغلي لسګونه کسان وایي عملیات د امنیتي ځواکونو له لورې ترسره شوي دي. د کورنۍ غړي یې وایي وژل شوي دواړه ورونه دي چې یو یې ښوونکی او بل هم د پوهنتون محصل دی. زه چې راووتلم وروره جانه دوی ونیولم، زه چې ونیولم ما پسې دا دوه ورونه وروره په دروازه کې راښکاره سول، هغه یې وویستل، وایي دا څوک دي؟ مالدامې ورونه دي، هغه یې وویستل. وار له واره نورې نه پوښتنه رانه کړې، نه ښه رانه کړې، نه بد رانه کړې. دغه یو معلم ده، اسناد دي، هغه پوهنتون رئیس نه ورسه پوښتنه وکړه، هغه اسناد دي، د درېیم کال محصل. د احمد آبا ولسوالۍ اوسیدونکي له امنیتي مسؤلینو د رامنځته شوې پیښې په اړه د وضاحت غوښتنه کوي او وایي که د دا ډول پیښو مخه ونه نیول شي خلک به له حکومت سره پریکون وکړي. دا یوه غټه ځایه ده، ولې یوازې دا نه چې دغه په دې باندې مونږ بسپنه وکړو، سبا خدای نخواسته داسې یوه بله پیښه راسره ونه شي، بله ورځ بله پیښه ونه شي، مونږ تاسې ټول سره زمن وروڼه دي، منطقې یو. دا مجرمو پوښتنه وه که هر کله دوی په خپل جرم باندې ثابت شوي وای او دوی ته جزا مقرر شوې، له وروسته یې بیا په حق باندې رسولي وو. د پولیسو د ځانګړو ځواکونو رسنیز دفتر په یوې اعلامیه کې ویلي چې تیره شپه یې د احمد آبا ولسوالۍ په غړک سیمه کې د ځانګړو عملیاتو پر مهال د مخدره موادو د پروسس 15 فابریکې او شاوخوا 40 ټنه نشه یي توکي له منځه وړي دي. په اعلامیه کې راغلي چې دوی د ترسره شویو عملیاتو په ترڅ کې د جګړې پر مهال دوه قاچاقبر هم وژلي دي.